سلام ګرانو زده کوونکو، ستړي مه شئ، وخت ساعت مو په خیر، هیله ده ښه یاستئ. ګرانو زده کوونکو، د ژورنالیزم د زده کړې نن 22 لوست دی. په تېرو درسونو کې په بېلابېلو موضوعاتو باندې موږ بحث کړی. نن په د رسنیو کې د خبریالانو رول باندې غږیږو. نن زموږ د درس موضوع همدا ده چې 22 لوست دی د په رسنیو کې د خبریالانو رول. ګرانو زده کوونکو، په تېرو درسونو کې موږ په دې باندې غږېدلي یو چې رسنۍ د مخاطبینو د رضایت لپاره کار کوي او کوم پیغام چې د سورس نام د وسایلو له لارې ریسیور ته رسیږي، دغه د رضایت لپاره خبریالان کار کوي چې دغه ریسیور له دغه پیغام نه رضایت وښایي. موږ به ویلي وو چې خبریالان چې په سیمو کې یا په سیمه ییزه خبریالۍ کې بوخت دي، همدغه خبریالان خبرونه راټولوي، بیا یې رسنۍ ته استوي او رسنۍ مخاطبینو ته لیږدوي. چې مخاطبین بیا په اوس وخت کې چې د ساعتونو او ورځو نه د خبریالانو ترمنځ رقابت ثانیو ته راغلی دی، مخاطبین بیا هغه خبرونه خوښوي چې د ښه کیفیت سره وړاندې شي او دوی ته پر وخت ورسیږي. اوس وخت کې رسنۍ د خپلو خبریالانو د ظرفیتونو په لوړونه باندې هم کار شروع کړی دی او هره رسنۍ اوس وخت کې د خپلو خبریالانو ظرفیتونه لوړوي. دا په دې خاطر چې مخاطبین رضایت وښایي. دغه د مخاطبینو رضایت چې مخاطبین رضا شي او هغه شی د رسنیو نه وړاندې شي چې دوی د خوښې وړ وګرځي. نو د دې لپاره دا ټول چاره خبریالان ترسره کولی شي په سمه توګه باندې، او خبریالان کولی شي چې دغه مخاطبین رضا یعنی د دوی رضایت له دغه د رسنیو د نشرات څخه وښایي. نو په همدغه اساس باندې په اوس وخت کې زیات وخت او زیاتره وخت چې دی رسنۍ زیاته پانګه اچونه په خپلو خبریالانو کوي، د دوی په ظرفیت لوړونه باندې کوي، دوی ته په مختلفو برخو کې ورکشاپونه نور شیان برابروي ترڅو دوی د خبریالان خو وروزل شي او هغه د رضایت چې د ریسیور دی دا ترلاسه کړي. نن راځو په دې باندې غږیږو لومړی چې د مسلک او شهرت اوج په اوس وخت کې خبریالان چې په میاشتو خوارۍ کوي او د خبریالۍ په برخه کې انکار کوي، دوی غواړي چې په خپل مسلک کې تر یو ځای ورسیږي یا هغه د شهرت اوج ته ورسیږي. ځکه خبریالي کې همدا مهمه ده چې یو څوک یو خبریال دی شهرت ولري، دا د شهرت اوج ته ورسیږي. زیاتره وخت دا موږ د اړیکو په اساس هم کولی شو چې موږ د خبریال په توګه ډېرې اړیکې ولرو، د هرې سرچینې لپاره یا د هرې سرچینې ته موږ په وخت باندې لاسرسی ولرو او د هرې موضوع لپاره موږ شو کولی چې پر وخت سرچینه پیدا کړو. خو پر یو بل علت موږ بیا ویلی شو چې په څېړنیزه خبریالۍ کې دلته ما ویلي هم دي چې څېړنیز کار د بری لار ده. یعنې په څېړنیزه خبریالۍ کې موږ کولی شو چې د خپل مسلک شهرت اوج ته ورسیږو، په خپل مسلک کې بریالي اوسیږو. په څېړنیزه خبریالۍ موږ بحث کړی چې دا د میاشتو او اونیو خوارۍ ته اړتیا لري او بیا داسې په یو موضوع باندې کار کیږي چې په دې کې هغې موضوع څخه خلک نه وي خبر، د خلکو له سترګو پټ مسایل وي. دغسې مسایل چې کله د میاشتو خوارۍ څخه وروسته خبریال راښکاره کړي، بیا دغه ریپورټ تر یوې اونۍ یا تر 2 اونۍ د رسنیو او د خلکو د خولې خبره وي یا د رسنیو د سر ټکه وي، د بلټنونو د سر ټکه وي. ځکه دا خبریال داسې یو څه راښکاره کوي چې نه پټ شیان وو، یعنې څوک ترې نه و خبر. کله چې دا ښکاره شي بیا تر 1 اونۍ 2 اونیو د خبریال نوم د دغه رسنۍ نوم او دغه موضوع د خلکو له لورې په خوله کېږي او همدغې سره یو خبریال کولی شي چې په ټولنه کې خپل باور پوخ کړي یا د خلکو باور لاسته راوړي. ټولو ښه لارې چې دا څېړنیزه خبریالي ده. موږ نن وایو چې څنګه کولی شو موږ یو ښه خبریال شو او هغه په رسنیو کې چې د خبریال کوم رول دی دا په سمه توګه باندې ادا کړو. دلته ځینې خبرې ما لیکلي دي، تاسې په دغې خبرو ته ډېر پام وکړئ. کله چې دا خبرې په ځان کې عملي کوئ، په ځان کې پیدا کوئ، تاسې به په رسنیو کې د خبریالانو رول په سمه توګه سره ترسره کړی وي او د رسنیو ترمنځ به یو مخکښ او ښه پیاوړی خبریال واوسیږئ. له هر څه وړاندې تاسې تیار شوي واوسیږئ. تاسې باید له ځان سره د کار پر مهال ټول وسایل ولرئ. کیمره ولرئ، یو اضافي کیمره ولرئ ترڅو تاسې که د یوې کیمرې پر سره د کار پر مهال ستونزې سره مخ شئ تاسې به بله لرئ. همدارنګه تریپاټ ولرئ، میک ولرئ، هغه وسایل چې کوم په خبریالۍ کې پکارېږي دا ټول باید تاسې له ځان سره ولرئ. د یو خبریال د په توګه په اوس وخت کې تاسې باید زیرک ټلیفون ولرئ. د زیرک ټلیفون پر لرلو سره تاسې کولی شئ چې دنه د کیمرې په توګه هم استفاده وکړئ. که چېرته ستاسې ټولې کیمرې کار پرېږدي د موبایل څخه استفاده کولی شئ. د دې نه د مایک په توګه هم استفاده کولی شئ. که چېرته ستاسې مایکونه کار پرېږدي د ده نه ریکارډر په توګه استفاده شئ کولی. نو کوم مسایل چې تاسې په خبریالۍ کې پر کار وړل کېږي یا په خبرۍ کې پکارېږي دا ځان سره ولرئ. تاسې لکه یو عسکر همداسې تیار واوسیږئ، لکه یو عسکر چې کله جګړې ته ځي دا چانټۍ ټوپک هر شی تیار لري، تاسې هم د دغه عسکر په شانتې تیار شوي واوسیږئ او د خبریالۍ په ډګر کې د کار په ډګر کې تاسې باید ټول وسایل له ځان سره پوره ولرئ.
خبر ورکړئ خو ځان وژنه مه کوئ. ځینې وخت خبریالان د خبر لپاره ځان هم قرباني کوي، خو نه، د خبر نه د خبریال ځان مهم دی. ځکه که چېرته خبریال په یوه پیښه کې مړ شي بیا خو په مړ وجود باندې دا خبر نشي ورکولی. لومړی ځان دی بیا خبر دی. خبریالان باید لومړی د ځان ساتنه وکړي. د جګړې پر مهال که داسې یو پیښه چېرته د مرګ امکان وسیږي نو دغه ځای کې لومړی ځان وساتئ، بیا وروسته خبر ترلاسه کوئ. هم خبر ترلاسه کوئ هم ځان وساتئ، خو لومړی ځان دی. تاسې لومړی ځان ساتئ. له خبر نه د خبریال ځان ډیر مهم دی، له خبر نه د خبریال مهم دی. که تاسې مړ شئ ما یادونه وکړه که نه، بیا خو په مړ وجود تاسې خبر نشئ ورکولی. نو تاسې لومړی ځان وساتئ له مرګ څخه، له نورو پیښو څخه، نو بیا وروسته خبر ورکوئ. که داسې یوه پیښه چې تاسې وګورئ چې دغه کې تاسې ژوند ته خطره وي یا تاسې پکې کېدلی شي چې مړه شئ، ټپیان شئ، نو داسې پیښو ته مه ورځئ. خبر که له لرې اخیستل کېدلو لرې واخلئ، خو نه اخیستل کېدلو داسې خبر هم مه اخلئ، ځکه له خبر نه ستاسې د خبریال ژوند ډېر مهم دی. وضع له نږدې وڅارئ. ځینې مظاهرو او یا د جګړې پر مهال تاسې چې کله خبر ورکوئ، که چېرته تاسې دغلته نږدې ولاړ شئ نو شاید تاسې مظاهرچیان تاسې وډبوي، یا که د جګړې لومړۍ کرښې ته ولاړ شئ شاید دغه له چا له لوري چې جګړه نښتې ده دوی تاسې وولي. نو د دغسې حالاتو څخه ځان وساتئ. همدغه وضع هم له نږدې وڅارئ. که د یوې مظاهرې وضع وي یا د یو جګړې وضع وي، داسې یو پټ ځای ځان ته پیدا کړئ چې دغه سیمې ته چې کوم ځای کې دغه مظاهره یا جګړه جریان لري دلته یو نږدې ځای پیدا کړئ. له نږدې وضع هم وساتئ خو ځان هم وساتئ. په نورو ډاډ مه کېږئ، په نورو مه ډاډه کېږئ. کله چې جګړه وي تاسې په امنیتي ځواکونو باندې یا په حکومتي خلکو باندې په دې باندې مه ډاډه کېږئ چې دلته شته دوی تاسو ساتنه به وکړي. ځینې وخت کې په جګړه کې امنیتي ځواکونه کوشش کوي چې امنیت ښه تامین کړي یا امنیت بیرته راوستلو لپاره کوشش کوي. داسې حالات کې تاسې په نورو مه ډاډه کېږئ. د خپل ژوند کوشش خپله وکړئ چې خپل ځان په خپله وژغورئ. په جګړه کې مظاهره کې په دې مسایلو کې په هېڅ چا باندې تاسې د خبریال په توګه مه ډاډه کېږئ. په یوه مظاهره کې تاسې په دې باندې مه ډاډه کېږئ چې مظاهرچیان به تاسې وژغوري. کېدای شي په مظاهرچیان داسې حالات ته ورسېږي چې تا په لاس کې وویني تاسې وډبوي. نو د دې نه ښه ده چې تاسې په خپله ځان ساتنه وکړئ. هم که مظاهره وي یا د جګړې لومړۍ کرښه وي، تاسې داسې یو ځای ځان ته مناسب پیدا کړئ چې هلته کښېنئ او له نږدې څخه دغه وضع وڅارئ، نږدې څخه ټول جریان وڅارئ، خو د ځان ساتنه هم په خپله وکړئ. یعنې نه په مظاهرچیانو باندې ځان ساتنه اچوئ، مه په امنیتي ځواکونو باندې ځان ساتنه اچوئ. امنیتي ځواکونه هم په داسې حالات کې قرار لري چې هغوی د امنیت بیرته راوستلو لپاره لګیا دي، کوشش کوي. هغوی دې ته نه وي جوړ چې ستا ساتنه وکړي. نو داسې حالات کې په خپله ساتنه په خپله کوه. او که چېرته ته د امنیتي ځواکونو څنګ ته ورشي، د دښمن خو لومړنی هدف همدغه امنیتي ځواکونه دي چې دوی په نښه کړي. نو شاید په داسې حالات کې تاسې هم په نښه شئ. بل تاسې کوشش وکړئ چې د مظاهرو او د جګړې پر مهال په ناسته یا په ملاسته باندې دغه د ویډیو واخلئ یا ویډیو وکړئ. ځکه په داسې حالات کې تاسو چېرته جګ ولاړ شئ یا په ولاړه باندې ودرېږئ ویډیو واخلئ، نو په اسانه باندې خلک کولی شي یا دغه مخالفې ډول کولی شي چې تاسې په نښه کړي. نو له داسې حالاتو کې ډېر جدي اوسېږئ او په هېڅ چا باندې دغه خپل ډاډ مه اچوئ چې نور څوک باندې بل چا باندې ډاډه شي چې دوی به ما وژغوري. نه، په خپل ځان په خپله ډاډه اوسه او په خپل ځان حفاظت په خپله وکړه. روحیه له لاسه مه ورکوئ. ما یادونه وکړله چې په مظاهرو کې په جګړو کې ځینې وخت حالات دې حد ته رسېږي چې مظاهرچیان یا د جګړې ښکېلې غاړې کوشش کوي چې خبریالان په نښه کړي. نو په داسې حالات کې داسې روحیه له لاسه مه ورکوئ. او لکه څرنګه چې مې مخکې یادونه وکړه، په داسې حالاتو کې تاسو نږدې یو داسې پټ او مناسب ځای ځان ته پیدا کوئ چې هلته واوسېږئ. له هماغه ځای څخه دغه مظاهره یا جګړه وڅارئ. له هماغه ځای څخه خپل کار یا خپل ویډیوونه کلیپونه دا شیان واخلئ. نږدې مه راځئ او روحیه له لاسه مه ورکوئ په داسې حالاتو کې، ځکه چې داسې حالات راځي خو تاسې ډېر جدي اوسېږئ او پام کوئ. بل شازمکه مو کنټرول کوئ. دا په دې معنا تاسې د سټنډ اپ ورکولو لپاره کله چې سټنډ اپ ورکوئ، همدارنګه د سرچینو نه د خبرو اخیستلو یا د کلیپ اخیستلو لپاره تاسې خو د جګړې پر ځای کې یا د مظاهرې پر ځای کې دلته کلیپ اخلئ. نو دلته کوشش وکړئ چې داسې یو ځای انتخاب کړئ چې شاته د یو څه پېښېدو ګواښ نه وي. مثلا موږ ډېر ځل لیدلی دي کله چې خبریالان سټنډ اپ ورکوي یا له یو چا څخه کلیپ اخلي، شاته یو داسې عمل ترسره شي په دغه د
خبريال یا د سرچینې شاته چې دا په تلویزیون کې د نشرولو وړ نه وي نو دغسې شیانو څخه ځان وساتئ او داسې یو ځای انتخاب کړئ چې شاته یو څه ترسره کولو ګواښ نه وي او کله چې مو سټنډاپ اخیستو یا یو چا څخه کلیپ اخیستو بیا یې ګورئ چې داسې یو عمل شاته نه وي ترسره شوی چې هغه بیا تاسو تلویزیون کې نشئ نشرولی نو دې ته مو ډېر پام واوسیږي. بل ځان په وسایلو پوه کړئ. تاسې د یو خبریال په توګه باید د کیمرې په آن کولو اپ کولو او د کیمرې په ټول مکمل سیټینګ باندې وپوهیږئ. د میک په آن کولو اپ کولو د میک اړوند په ټولو مسایلو باندې وپوهیږئ. د تریپاډ په پرانیستلو هغه په ایښودلو هغې په بیرته بندولو په دې ټولو مسایلو باندې وغږیږئ. د موبایل باندې ویډیو کولو باندې په دې ټولو مسایلو وپوهیږئ او بیرته دغه د ویډیو او کلیپونو او د دې پستولو د ایمیل او دغه ټولو چارو باندې وپوهیږئ. د خبریالۍ کوم مسایل چې دي کوم مسایل چې په کار وړل کېږي کیمرا میک کمپیوټر موبایل دغه ټولو وسایلو باندې تاسې باید ښه وپوهیږئ. کله چې خبریالۍ ته راځئ وړاندې باید تاسې په دې ټولو شیانو باندې ځان وپوهیږئ. د کیمرې په هره برخه باید تاسې وپوهیږئ ځکه دا نه ویل کېږي شاید د جګړې پر مهال چې تاسې د جګړې څخه ریپورټ ورکوئ کیمره ستونزه پیدا کړي باید تاسې د ستونزې په حلولو وپوهیږئ ځکه جګړه خو بیا تاسو نشئ تکرارولی چې ستاسې د کلیپ لپاره جګړه ماران بیا جګړه تکرار کړي نو تاسې داسې مهال کې باید د کیمرې په هره برخه وپوهیږئ او د ستونزې سره مخ نشئ. بل سټنډاپ او تصویر وګورئ. کله چې تاسې سټنډاپ اخلئ او د پیښې ځای څخه تصویرونه اخلئ دا بیا ځل وګورئ چې غږونه یې سم ثبت شوي دي نه دي تصویرونه سم اخیستل شوي دي نه دي. زیاتره وخت خبریالان سټنډاپ واخلي خو بیا وروسته وګورئ غږ یې پکې نه وي راغلی. ویډیو ثبت کړي خو بیا وروسته وګورئ چې غږ یې پکې نه وي راغلی. له سرچینو څخه خبرې واخلي خو بیا وروسته وګورئ غږ یې پکې نه وي راغلی. دغه ټول مسایل چې کله تاسې ویډیو اخلئ یا کلیپ اخلئ دا ټول بیا به وروسته چک کړئ چې په سم ډول اخیستل شوي غږ پکې راغلی دی که نه. بل شمیرلې خبرې وکړي. زیاتره وخت خبریالان په مخامخ خبرو کې یا لایف خبرونو کې یا د سټنډاپ پر وخت خبرې اوږدوي دا ستاسې ښه چاره نه ده او نه په تاسې په ده باندې ښه ښکاري چې تاسې خبرې اوږدې کوئ. له یوې موضوع څخه جنجالي موضوع مه جوړوئ. په شمیرلو خبرو کې خبرې وړاندې کوئ. ستاسې خبرې باید وشمیرل شي. هغه خبرې چې تاسې څومره لنډولی شئ یوه موضوع چې په څومره لنډو خبرو کې وړاندې کولی شئ مخاطبینو ته هغومره یې په لنډو خبرو کې وړاندې کوئ. زیاتره خلک کوشش کوي چې خبرې اوږدې کړي دوی وایي چې دا مخاطبینو باندې خاص اثر وکړي خو نه ستاسې دا چاره مخاطبینو باندې خاص اثر نه کوي. تاسې خپلې خبرې باید دومره کمې وکړئ چې وشمیرل شي خو هغه موضوع پکې په سم ډول سره وړاندې کوئ. نو کوشش وکړئ چې یوه جنجالي موضوع په کمو خبرو کې وړاندې کړئ نه داسې چې یوه کوچنۍ موضوع جنجالي کوي په ډېرو خبرو داسې مه کوئ. شاید تاسې دا خبرې چې کله اوږدوئ داسې یو څه درنه پکې وویل شي چې د ویلو نه وي نو تاسې له مخکې نه داسې پلان ځان سره لرئ تل چې تاسې په کمو خبرو کې ډېر مسایل وړاندې کړئ. هر څه مستند کړئ. کوشش وکړئ چې د پیښې له عیني شاهدانو خبرې واخلئ. تاسو چې هر کله په هره پیښه په هره موضوع ریپورټ جوړوو د پیښې د عیني شاهدانو څخه خبرې اخلئ چې دغه ستاسې ریپورټ مستند کړي ستاسې خبر مستند کړي. مخاطبان مه ځوروئ. ځینې وختونه خبریالان او موږ تاسې په تلویزیونونو کې ګورو چې داسې انځورونه خپروي چې هغه د خپرېدو وړ نه وي یا په وینو ککړ وي یا یو چا څخه تنه بیله شوي وي لاس کټ شوي پښه کټ شوي داسې د انځورونه داسې په تلویزیونونو کې مه خپروئ او مه یې په خپل خبر کې راوړئ. که مو راوړل هم هغه یو بلر انځورونه موږ لرو هغه په د پاسه راوړئ چې دغه د پښه چې کټ شوي وینه پرته وي په بدن دا شیان پټ شي تر څو لیدونکي مو ونه ځورول شي. پر وخت لاړ شئ. تاسې هر ځای ته پر وخت لاړ شئ. خپلې دندې ته پر وخت لاړ شئ. همدارنګه غونډو ته پر وخت لاړ شئ. کنفرانسونو ته پر وخت لاړ شئ. تاسې ځان څخه لټ خبریالان مه جوړوئ. که د غونډې لپاره 8 بجې وخت ټاکل شوی وي او تاسې 8 بجې دعوت کړي یاستئ تاسې 8 بجې باید د غونډې په ځای کې حاضر یاستئ. ان دا چې د 8 بجو څخه مخکې حاضر شئ. د خپل میک یا لوګو لپاره مناسب ځای وګورئ په سټیج باندې عمل ته کېږدئ. ځینې وختونه تاسې ناوخته ولاړ شئ بیا د لوګو لپاره پر سټیج تاسې د لوګو ځای نه پیدا کېږي. نو له مخکې پر وخت لاړ شئ چې د خپل لوګو لپاره په سټیج باندې یو مناسب ځای انتخاب کړئ چې ستاسې دغه د لوګو په هره کیمره پلیم کې په ښه ډول سره راشي. دا چاره دغه رسنیو لپاره چې په کم چاپیریال کې یا په کم موقعیت کې دوی نشرات کوي هغه لوی رسنۍ چې د هیواد په کچه یا نړیواله کچه باندې نشرات کوي د دوی د لوګو بیا د دوی په کیمره کې هم راځي او نورو ته ښودل کېږي. نو تاسې ډېر کوشش وکړئ چې غونډې ته پر وخت لاړ شئ او ځان څخه تنبل خبریالان مه جوړوئ. دا بیا د تنبلو خبریالانو عادت دی چې په غونډو ته ناوخته ځي. نوې څېرې پیدا کړئ. کله چې تاسې د غونډو پر مهال له یو چا څخه سرچینو څخه خبرې اخلئ نو د دغه غونډو پر مهال تاسې تکراري خلک مه غږوئ. اوس دا دود شوی دی. تاسې په خبرونو کې ډېر ګورئ چې دغه ولایتي خبریالان همیشه
تکراری سرچینې غږوي. ولایتي شورا رئیس دی، والي صاحب دی، قومندان صاحب دی. د خبریالان ټول هره ورځ په خپل ریپورټ کې همدغه سرچینې دي. 3 سرچینې چې زه یې ډېر ګورم دوی غږوي. دا د خبریالانو یو ډول عادت ګرځېدلی دی. دوی چې دولتي غونډو ته ولاړ شي، ولایتي شورا رئیس، والي صاحب، قومندان صاحب، دغه 3 سرچینې دي چې بار بار یې غږوي. تاسې داسې مه کوئ. دا د تنبلو او لټو خبریالانو کار دی. تاسې هر ځل په یوه غونډه کې نوې څېرې پیدا کړئ، نوې سرچینې پیدا کړئ، د موضوع سره اړوند خلک پیدا کړئ، خو نوې باید واوسېږي. نه داسې چې په هره خبري بولټن کې ستاسې د سرچینې یو څوک واوسېږي، په هره موضوع کې ستاسې سرچینې یو څوک واوسېږي، په هره موضوع کې ستاسې سرچینه ولایتي شورا رئیس، ولایتي شورا وکیل وي. نه، داسې نه ده. د موضوع اړوند خلک پیدا کړئ، خو باید نوې څېرې په هر ریپورټ کې ستاسې یا په هر خبر کې واوسېږي. قوي فکټورونه ولټوئ. دا قوي فکټورونه لټول ستاسې لپاره ډېر مهم دي. مثلا تاسې چې یوې موضوع په اړه له یو چا څخه خبرې اخلئ، نو د یو داسې چا څخه خبرې واخلئ چې د دغه موضوع سره تړاو ولري. بل تاسې چې د دغه سرچینو څخه خبرې اخلئ، په داسې ځای کې واخلئ چې دغه ځای د موضوع سره تړاو ولري. مثلا که تاسې په یو طبي موضوع باندې خبر جوړ کړی وي، تاسې له سرچینې څخه خبرې په روغتون کې واخلئ یا په داسې یو ځای کې واخلئ چې هغه ځای شاوخوا تاسې داسې طبي اړخ سره ولګېږي، روغتون اوسېږي یا داسې یو بل څه اوسېږي. که مثلا تاسې د جګړې په اړه یو چا څخه یا د یو قومندان څخه خبرې اخلئ، داسې یو ځای کې خبرې واخلئ چې شاوخوا سرتېري اوسېږي، دغه بیکګراونډ سرتېر وګرځي راوګرځي اوسېږي چې دغه لیدونکي داسې ګمان وکړي چې تاسې دغه موضوع پسې هغه د پیښې ځای ته تللي یاستئ. نو قوي فکټورونه په هره برخه وګورئ او هغه قوي فکټورونه استعمال کړئ. په موضوع پوه کسان وغږوئ. ما مخکې هم یادونه وکړله، ستاسې چې موضوع چی وه په هماغه موضوع پوه کسان وغږوئ. کوشش وکړئ چې د چارو کارپوهان په د موضوع اړوند موضوع باندې وغږوئ. بېنومه سرچینې مه کاروئ. دغه د بېنومه سرچینو کارول دا د تنبلو خبریالانو کار دی، ځکه تاسې کوشش وکړئ چې هره سرچینه داسې وغږوئ چې دوی خپل نوم وښایي. ستاسې ریپورټ دې سره مستند کېدلی شي او باوري کېدلی شي. که تاسې همیشه باوري سرچینې بېنومه سرچینې وکاروئ، نو د خلکو باور به په تاسې کم شي. که ډېر مجبور نه شولئ، بېنومه سرچینې مه کاروئ. هغه وخت کې چې تاسې ډېر مجبور شئ، یعنې بله لار نه وي، بیا هغه وخت بېنومه سرچینې وکاروئ. او دغه د بېنومه سرچینو څخه ډېره ډډه وکړئ، ډېرې مه کاروئ. د نورو مطالب مه پټوئ. دا د تنبلو هغه بېحده تنبلو خبریالانو کار دی چې د نورو مطالب پټوي. که چېرته تاسې د نورو مطالبو ته ضرورت پیدا کړئ، په خپل خبر کې یادونه کوئ چې دا مطالب په هغه د کومې رسنۍ نه چې د اخیستي وي، کوم خبریال نه اخیستي وي، دوی پورې اړه لري. یادونه یې کوه. او لومړی خو دا چې د نورو مطالب هېڅکله مه راخله. خپل مطالب، خپل معلومات دا خلکو ته وړاندې کوه. ګرانو زده کوونکو، نن په رسنیو کې خبریالانو رول باندې خبرې وکړلې. ومو ویل چې د مسلک او شهرت اوج لپاره موږ کولی شو چې د څېړنیز خبریالۍ څخه کار واخلو. څېړنیز کار د بری لار ده. همدارنګه ومو ویل چې ښه خبریال څوک کېدلی شي. د دې برخه کې مو ویل چې ښه خبریال باید تیار سوی واوسېږي. ښه خبریال خبر ورکړي خو ځان ونه وژني. همدارنګه ښه خبریال هغه دی چې وضع له نږدې وڅاري، او ښه خبریال هغه دی چې په نورو ډاډ ونه کړي. ښه خبریال هغه دی چې روحیه له لاسه ورنه کړي. همدارنګه شازمکه په کنټرول کې راولي. همدارنګه په وسایلو باندې پوه اوسېږي. او ښه خبریال سټنډاپ او تصویر بیا ځل ګوري. همدارنګه شمېرلې خبرې کوي او هر څه مستند وړاندې کوي، مخاطبان نه ځوروي. او همدارنګه ښه خبریالان هغه دي چې غونډې ته پر وخت لاړ شي، خپل کار ته پر وخت لاړ شي. همدارنګه په غونډو کې نوې څېرې وغږوي او قوي فکټورونه ولټوي. په موضوع پوه کسان وغږوي، بېنومو سرچینو څخه ډډه وکړي. او همدارنګه تر ټولو ښه خبریالان هغه دي چې د نورو مطالب نه پټوي. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځ درس همدومره و. تر بیا ښې چارې.